Assalamu alaikum او پخیر راغلی. Once again welcome to the class. Bismillahir Rahmanir Rahim. You are lazy. You are lazy. تا سستی. You are lazy. تا سستی. مونږ چاته وایو کنه چې تا سستی ډیر مطلب زر کار نشي کولای مونږ داسې ورته وایو You are lazy. ته سستی. I'm worried. I'm worried. زه خفه یم. I'm worried. زه خفه یم. I'm worried. زه خفه یم. مونږ چاته وایو چې زه خفه یم په انګلیش کې داسې وایو I'm worried. I'm worried. It's enough. It is enough. دا پوره دی. یا تاسو داسې هم ویلی شئ It's enough. It's enough. دا پوره دی. یا داسې هم It is enough. دواړه یو څیز دی. که په اسانه وایې It's enough. Can you do it? Can you do it? تاسو دا کولی شئ؟ Can you do it? تاسو دا کولی شئ؟ مونږ د چا نه تپوس کوو که نه چې تاسو دا کار کولی شئ مونږ ورته داسې تپوس کوو چې Can you do it? Yes, I can. او زه کولی شم. Yes, I can. او زه کولی شم. ستاسو نه تپوس څوک وکړي چې ته دا کار کولی شي ته ورته په انګلیش کې داسې وایي چې Yes, I can. او زه کولی شم.